سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرو جوړ تکړه په خیر خدای مو خوشاله لره نن دا یو راغلی یو پشین لته دی خدای ژوند لري پشین بازار پاکستان پشین پخوانی بازار دی ډیر مشهور بازار بس موږ غیم دا دی په ټوکو کې خدای قسمت ورسره وکړي خدای دې وکړي چې بیا و راسو بیا و راسو بیا و راسو پشین له ډیر پخوا راغلی ما تقریبا اوولس اتلس کاله به کېږي نو ناولدی سوی دی نور جوړ سوی دی ای د پښین خلک شه دی کاروباری خلک دی وتلی خلک دی د چاپ کشمیر کې وټلان دی د چاپ کراچی کې وټلان دی د چاپ پنجاب او په سندو په سکرو په داګد وطن کې د پښین خلک وتلی دی یو کاروبار کوي دا خلک د پښین جلال زیان ا دې موږ ورالو شایسته کاروبار دی او د کلس پلا جلال زیان زبته ته خپل عزیزان د ښکاراکم هاي د پښین جلال زین شو وتل خلک دي سرمایدار خلک دي په چش کې په ملتان نو هاي د پښین و جلال زین ته مول مال ستې خو یا شې استې کار مو برابر دي هاي د مال د کلاسې پلا جلال زین دوني مسکینان دي لکه صابان پر وړو قدرت نه لږ وتل نه دي یوار خو دوی وزنه بیا زموږ خلک خالی و نوکری ته ناست یوار پنځه ویس کاله په نوکری پسې خدای نوکری راکړی وه بیا چې ولګېږي بس یار دی کوچنۍ نوکری مستا ښه بیا د دادونې ژوند څله و نوکری ته تېراوی توره یې هم نه یې ویلی نوکری هم غواړي د نایب کاسیت به نو څه نوکری هوټل په یوه ورځ کې تر شل زره ډېرې روپۍ ګټي شل زره ښکاره تنخواه څونه بیا برکاته دا دلته یوه اخوت محکمه راوتل ګو شل شل اخوت و شل شل زر یې په کښتو ورکولې دونه بیا برکاته پیسې وېسې تر کوره تلمه ختمې دوه سره په چاټېمه نه دي پاخېسې اوس یې بیا کښتونه بیا یو زموږ څوک راغلی دی ستا کښت پاته دی هو آیا د سړی د څه کوم ځای م خوښ سوی سې لته یې م پور کړ تعلیمونه به کوو یا به کاربارونه کوو هدلته یوه ورځ د دغه دفتر له ورغلم ای د بېنظیرې پیسې سې ورکوي درې سوه زنانې پکې وي ما هلته تعلیمونه نه کوئ دلته بیا د بېنظیرې په کتار کې دوه سوه ولاړ یاست بیا هغه زموږ د هغو شوی شوی ګوتې چې بازار له یې راولي لکه انجن ګسلیټ یې ورسره راخست وینې رېګمالون نه یې ایسوان وي ګوتې یې دونې سولېدلې هلته یې هغه ماشین نه اخلي په قسمت کې یې پیسې شته خو د دوی په ګوتو نه راوځ لکه زما یوټوب ګډي کمال په دارنګه ځای کې کاربار شروع کړي اوس د پیسو د راختلو سروایه نه دی رامعلوم څه چې له کومه ځایه راوځ وروره کاربارونه به کوو راوځو به کراچي به نیسو سند به نیسو وطنونه به نیسو وټلان به کوو وروره د دوو روپۍ دوکان دی خو خپل کاروبار دی نوکری کې سي ډي سي نه یې یا بل ښه غټ خصمان نه یې یو دوه لکه د تنخواه یې یو شل لکه له میاشتې وایې ټیک ده یا بیا واره خوري کنې دا دغې اتلس زره شپاړس زره شپاړس زره اووه سوه دلته د یوه تنخوا به په ازلاجانو مې دی موږ به ورتل ستاسو تنخوا ده موږ به ورتل ستاسو تنخوا ده ته به دا نه ویل چې پنځه زره یا دوه سوه روپۍ کم پنځه زره موږ به څو تنخوا ده ده بل اړتالیس سوه اړتالیس سوه اول وار سې ولګېدی ا بیا بوړو نه پخول د بوړو د کوک وی دا ول ما په کسه مخزي کې بور پوخ کې شای سټاپ سوي خو لا ما زه وس وزل سوي بس بل ور چې ډوډۍ تیار سو ما ورځ کې مالیار ما حضرت غواړم بور ملش سزا لای دی ولې سپینجری سړای وی سپینجری سړای ولا غره تل ول زوی سزا لای دا وای
دغه کړی دا سر منوسه دا دی پشین رضا شي دا هم دا دی ناستی دا وطن مشهور سندرغاړی شاعر ادیب سړی دی بس خدای دې ژوندی لري د پښتو ژبې خدمت کوي دلته ډاکټر او ډاکټر تیمورشاه کمال آی مسونی سره وښت څه وښت نوم راځواسو دلته یوه ته ما نوم د چشتي دول ولي ولا مال څه زوالجن نوم د دی سړی به اودس ورته تازه کوي سم کرات بس بس بیا درې منټه مجلس وسو ټیک نو دا خو ګډ سنځر خیلان زموږ پخوا هم سنځر خیلان هغه بیا و کندهار ته په بل سینس کې ګوري که نه چې کندهار یې هم بس هغه پشین هم کندهار و بس هلته بیا یو سړی دی هغه هم داسې د کندهار طبیعتی دی هغه ویلې ول یا خدایه څه به راسره وکړي یو بل ګپاوه سړی وي هغه ورته وویل جانانه غم یې مه کوه سې له کندهار سره یې کول هغه به له تا سره ول هغه به له تا سره هم وي او ملانظر ته خو یې چا ویلی ول مولي صاحب دوه کوه ده ول خپله کلاسي پلار دی وبل یاده نه وایي یو وارې بیا غرمه پر دولس بجې الله اکبر اذان شروع کړي خلکو ورته ویلی ول ملا نظره دا ټیم د اذان دی ده ول ډېر ښه سکوسي ستا وس راکښېني ول پر دا ټیم راکښېني ملا نظر ویلی ول زما له دا ښځو په دې غیبت کېږي دا د چادرۍ له ښځو یو چا عرض وکړي ول ول مولي صاحب ستا له دا ښځو څه له نه ده ورسره لګږ ول په دغه غایم نه ورسره لګږي د دوی چادریانې پر سر یې ول دوی موږ ویني موږ دوی نه ویني دا دا بیا خپل تاب ساتو چې څه مخام څه لپړ حالانکه د ده خبره ګسه صحیح وه مخ د پېچان شی دی سړی پر مخ بس مخ یو پېچان دی د ښځې غم باید ښکاره وي د نر غم الاس مو ټولنې مو شر شای دونی بند کړی دی په شار کې هم شار هم مو ډیره سخته کړې ده مو هغه د شری سخت شان راایستلی ا د خدای پاک هغه ډیره بړایي مو نه راباس هغه سره مو د وطن ملایان زما لږ ګلاز استه دوی و مو شته اکثره مطلب د خدای خدای ډیره خطرناک بیانوي نو دارنګ به لړمانې نو دارنګ به مارانې یو مار به یې اویا سره به پورې ګنډه یې یاره موږ انسانان یو موږ عجزه یو موږ د خدای پاک په یوه دید مطلب موږ هیڅهم نسو ورته کولی چې ګه سره دغه کوچنی ساده ګیله راځه وکړي چې ویل او د خدای بنده اوس ما بنده مطلب ته سره دا او دا او دا کول موږ ویلی یو موږ غر کې یو موږ تباه یو موږ خوار یو موږ زار خو خدای پاک مهربانه دی خدای پاک لوی کوچنی کودکانو سره رئیس حساب نه کوي که نه د خدای پاک د موږ دا رنګه هیڅ لکه مچر موږ خو لیا بیا هم ومچرو ته دوا ولګوه مچردانۍ ورته ولګو یو بل سیفټي وکړو نو د خدای پاک په نظر کې کوچنیانو دا انسانان هم دا مؤمنان دا ګډ ورته مؤمنان موږ به خامخا جنتیان یو جنت جوړ زموږ دپاره دی که سره په دا وطن کې تر پښتنو ښه خلک ستان که لمونځ دی هم په موږ ورکنټرول دی که دلته تبلیغیان خلک هم نهست که روزه دوی ویل د رود جوګزي یو سړی وي چې د ماپښین لمونځ بیې وکړئ په روزه کې بیا به یې وهه هلک ته ویل ته راواخه زما رجسټر بس بیا به وروره ونقشته کش سوی د ګډ پاکستان نقشه بیې جوړه کړه بس بیا به په یو کونج کې رود جوګزه یم ور جوړ کړي بس بیا به ول ول روزه شریف ول خالی په دغه ځای کې ده ول نه په پنجاب کې ستا نه په ملتان کې ستا ول په دغه ځای کې نو موږ و خدای پاک ته جواب دی نه یو
خدای پاک و مشته مش ول علمانو زدا خواسته چې و مشته جنت شایسته راوشي او د خدای پاک بړای راته شایسته دوی وسکه سره مش کګه سره سنگل ما راسي مجھے تاب نلر دوی دنیا دای پالتو مارانو تاب نلر کنه داغه جان د مارانو غو بیخی نلر یو مار زموش بستی دوی اویا سره او دوی زموش لویری لوجی بس دوی کوشش کئی سینه نیوی سره دوی لخپل مخه پسی ویل چکی وی پسی ویل دی او پسی ویل دی مش پا دیم مش دوی و سر مارم بست زموش پا خپل چبداگست پا ویدیو که ما ویلی دی اچار تاویلی ول شاو که ایجال نکی در خوام دا کس و وس با دا چیری پوچایی مال رور زموش مور زموش پلار زموش گفت خاندان پا دا غش جال نکی که پت دی کسو کزای نست که هم کم لبل سر پوچایی هم خوما با پوچایی دالت پا نور ایدرو که زما ویرست کنه دلتا شاده مور و پلار دا غش کریبان را نزدی کدو جخیان هم آقا دید بام سر کش سر نزدی با یو کنه امیر صاحب دا خبره د امیر صاحب نس په خوښ ساله د نس په خوښ دوزه بیرجن بیریش دوزه رو راغه ور نه راکی دا وای و موږ نه نه لیږی بلا ما وای کنه زه خیان ما موږ دوزه خل نه لیږی موږ دوزه خل نه لیږی خبر دا وای کین او یا کګه سبار سن علم ور بال دی پالتو بال دی یو سړی دور ټو پالتو لرګی اسوي زه دبري دی ما لا موږ نه به یا بخشما یا خو موږ دونه به معنی مسلمانۍ کو چې ګس سره خپل پاک په خپل اختیار راکې سي ته خپل سوچ وکې ته په خپل زمير لار سي ته چیرې زي یار په لا اله کده سړی يم د جنت پر خوا ور وس ته غیس په کوم سترګو ورځه کړی د چشت وینه کالته ولیدم دغه بر دغه ویډیو لوس وکړ دغه دا هو وس نن مله تبلیغیان سره گا په د په ویډیو کې نه در ښکاره کوو بس له شا ده درته ناس ډیر خندرو یا ډیر خوشاله خلک دي ا دوی بل ول یو چرسی ته ملا چارس ورکو چرسی ډیر خوشاله سو یا بل وته ول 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 یار په ملایانو کې مسلمانان ستا خوشاله سو نو دالی په تبلیغیانو کې مم مسلمانان پیدا کو دلی ډیر ناست خوشاله خلک دي خندروی خلک دي داسې تنګور زوال جن تبلیغیان نه دي چې خامخا او چې بس خامخا تاریخ په دوی جنت غواړي یا ورک ورته کوي کاروبار هم کوي یار امیر صاحب غوس مور لته یو څه ګیلاس تا ته نو بیخي ګسره سر نه خلاصوي مطلب که په کور کې اوبه را ننوتې دوی ګرد کور به لګیایي یو به باټلۍ ډکوي بل به تالۍ ډکوي بل به لوټه ډکوي ګرد به اوبه باسي دوی به پروت وي بس دا د خدای ورکړي دا د خدای کارونه دي دوی خالي بس له د اوبو له غورځولو ځان خلاصوي یاره بالکل د خدای پاک شان دي بس موږ انسانان یو ورک به بیا مشکل مشکله به سپیشل ټینکۍ راغوښته په کلا کې م تووله مانده دی له یو ځایه به راخطا سو نای ډېر ښه سړی دی ډېرې ګپې یې هم راسره وکړې ګردې کیسې یې راته وکړې چې موږ داسې په تبلیغ لاړو بیا داسې په تبلیغ لاړو خدای د ستا اجره بس قبول دی خدای د تا په ما په هغه جان په هغه جنت الفردوس کې وویني موږ به ترایې زما خوند ستا نه نیکیانې به تهیې راکوئ بس یو سره نو ډېرې هم دوی سره ډېرې دي له دغه حاجي صاحب سره ډېرې بیا دوی نه ایسي هلته شناخت نه کوي شناخت به کوي دا نن د په دغه ګی شناخته کوم سې هلته په شه راسي دا به د هر ځای خپل خپل خلک
شناخته کې تانه کې بس یو چوش شناخته کې په جنت کې به تا شناخته سکول کې به ماستر شناخته کې په سکیټریټ کې به سکیټری شناخته کې پاره مې کما کې به ستا یو سړی یې بس موږ سړی ته په دوژخ کې به بس بیا کالته ډېر دغه دې موږ له راځه وینه کدا دې غټ کاوی لکنن هلته خو به ته یې کارې ستا به خپله درخته یې ته به ورته ناست یې امیر صاحب یې کړی امیر صاحب په سوچو کې لاړ دی هلته په جنت کې ناست درخته وي او مطلب یوه ښایسته درخته به یې موږ به تر ناست دغه رنګه مجلسونه به پکې کوو دی په مابین کې شکی کوي چې زه اوس کومه خواته به یا یا امیر صاحب جنتی دی زه به جنتیان په رنګ پازنه والا ښه سړی دی ګوره چې له هغې ځایه یو څوک پاس وي چې دلته دغې ټولنې ولیدی چې دا ډېر نیک ډېر ښه سړی بس جنت ته مهلته پر دغو بنیادو ده که لوی ځایه ښه لاړې نو دلته غیدی ښه سړی دی که چپ وې نه یې موږ سه یاره بس پالتو سړی وي له مړو خدای بېزاره دی بس هغه الرېډي او له مړو شیطان بېزاره دی زما یېر او وینه چې پوهېږي کې پایه ګی دوژخ یې نو له مړو شیطان بېزاره دی د مړو غیبت مه کوئ هغه زوالجن مړی سی بس خدای د هیڅوک کم نه زوالجن کوي خدای پاک د ور چا ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي چې موږ دلته په دغه وطن کې ښه د ننګو د سیالیو د مړانې زبند وکړو د یو چا خورو مورو ورېندارو پلانار راځه کوند نسی لیا رازه زهیر نسی پس جنت و موشت مو یادی خام خواب موش ورزو یو پینزر منزبم کزا کری آقا غی دوی ویلی ایبا برازی مولی صاحب نسیت کاوی ویلی دا یول منزه دوا کروڑ اتا اتیا لک کال سزا دا ما لیار دا یو ختم کزا کری دی یو دوا کروڑ اتا اتیا لک کال ختم را سرا داسې ته لاړې موږ به هلته په دوژخ کې بیا په نورو شناختګانو پسې ګرځې کاله خدای ته وګوره موږ تر یو شی وت دا سزام سې ملګري در سره یې خلک ډېرې بیا مسله نه ده دا ایکړ معنا نه لري که په مچ کې وي هم په تکلیف وې که په دوژخ کې وي هم په تکلیف وې پارشې کې یا یا موږ به بخښي امیر صاحب بیغام اسه نوم د چشتی عبدالعلی سنگین عبدالعلی سنگین څونه ښایسته نوم یې دی څونه د پښتو عبدالعلی سنگین یاره دا نو خوند شاعر هم دی ادیب هم دی لیکوال هم دی ډېرې ټوکې یې له ما سره وکړې خو په ریکارډینګ کې یې زه وتۍ ته نه در ښکاره کوم دلته خو زما په ریکارډینګ لیا پایبندي ده نو د ده پر هغه به هم څار که نه نو خوشحاله ځوندی سړی دی تبلیغي هم دی څونه واته و دی یې په لاس کې پراپ پرایم منیسټر دی خوشحاله سړی یې ګرد خوشحاله خلک اوس ما تب هم ښه شوه اوس سمېږ نو دا وه چورې ویلې ول ماسې ول دروازه وټکېده ول زه چې را ووتم جومات ولاړ دی یم خیر دی څه کیسه ده ول ستی مور له ما سره کول کوي ول زه اریان شم سړی د ادې د څه کولونه کوي شک کې را پیدا شو ویلې موږ سره ځي په جومات درې شپې سي روزه ول ما ورته وویل ته یې ځئ که دا په را ډبوئ دویم سوکا روان شو یار یو وار زه هم لاړم په درې شپې کې دونې عجزه شوم پامه نه وی جرا په نالۍ کې راځئ لاس وایې و راته ویلې ول پرې یې مینځه ما ویل یاره په کسته خو منه ده ور اچوئ په دې پامه کله شی مردار وارې ده
اوس په ځان ورته وسا هغه لاکې لاکې ریکویسٹ یو کہ ارشاد ارشاد ہاں دے والے والد ناصر پہ امریکہ کی ٹیکسی چلا بولا پر وار دا امریکی جلوی دا ورو را یو شای ندی پا غالا ورسل کشی نست دی دا سی ور تا گوری آقا ور تا ویلی ول درزا دا ول تا دی ما کی رای چی دی ول تا دی ما کی رای چی دی یخی پښین یو سړی په سفر تللی وی زویان یې هم بې ویلی دي هلته چې کراچۍ له رسېدلی دي زویانو یې ژړلی دي ویل زموږ کور یادېږي ده ول زویه ژاړی ما ول کور نو د چا نه یادېږ زامونو یې وژړل ول ادې مې یادېږي بابا مې پلانا مې یادېږي ده ول زویه ولې مت پکو ول دا نو د چا نه یادېږي چمن یو